څخه یو بمین چوک ناسې سموسه خورم ستاد څه خیال دی پر سموسه خشرم چوک خورم نو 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 ها یو پیپسی خورا خلاص کا دیو را خلاص کا یو هغه سټینګ را خلاص کا ورور ته اوس کم یو واړی بوتل زه یو بوتل هم نه غواړم خالي ماته دا ټسندې خوند راکوي نو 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 زوی دا واده ده چا دی؟ I don't know دا اعلان ده چا رو ده مړی؟ I don't know د خدای کارو ته ګورم کارم د آی ډونټ نو واده ویننه د مرګ اعلان وسه